الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا آخر الأنبياء وأنتم آخر الأمم، صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. معزز اوریدن کو او ناس تو حاضرین و حضرات و سنگ چمگو تفس تپت ادا ربیع الاول میاشتا سیرت النبی پہ حوالہ باندھے مختلف حسین کے پروگراموں نے کی دانن سٹی پریس کلب کے جناب پراد اللہ صیب دی دا شبیر حسین پہ پرڈی داغی پتاون باندھے دی دغا اجتماعی خیرات صدقہ کرے دا اللہ پاک دا قبول و منظور کی دا دے ثواب دے اللہ پاک تمام امت مسلمتا اور بالخصوص خاص کر دا شبیر حسین پیپرڈی صاحب داغی والد تعید ثواب و رسولی کی سونا شرکا چپ مجلس کی دی دا ٹول دا پیغمبر علیہ السلام عاشقان دی دا پیغمبر علیہ السلام امتیان دی منگو تاسل پکار چپ حوالہ باندھے معلومات حاصل کو چپ پیغمبر علیہ السلام کم دے کے پیدا شیو نو مختصر یو در خبر بیاد ساتو پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم پا ربیع الاول میاش کے پیدا شیو پدے کے بیا اختلاف تھے چے پکم تاریخ باندھے پیدا شیو اور پدی کے رٹول امت اتفاق دے چھ پیغمبر علیہ السلام پیدائش پا ربیع الاول میاش کے شبو اور پا مکہ مکرمہ کے دا پیغمبر علیہ السلام پیدائش شبو چدا دا ٹول و خارون و سردار دا اور بیا نبی علیہ السلام دا سو وقت تیرے دل و نپس بیا مدینی منورے تا ہجرت کرے دے دا پیغمبر علیہ السلام خپل نم محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر علیہ السلام چکل پیدائش ہو ددی والد سے ددی دا پیدائش نمخ کے عبداللہ سے وفات شبو دادا والد صاحب دا وفات کے دو نا بعد دی پیدا شو دا پیغمبر علیہ السلام نکہ مبارک عقی ددی دا پارا دا یو عقیقی او د یو خیرات انتظام کو سونا پورے چے کتابوں لکھلی دی دا پیغمبر علیہ السلام چے کم خاندان و داغی نکونو نو عقی پخپل خاندان کے دا سے روایات لکہ سنگ چے اسلامی روایات تھی یو معشوم پیدائشی وم اور سورز بعد دلتا اسلام کے پوم اور ازباد یو عقیقہ کول پکاروی دا پیغمبر علیہ السلام دا پیدائش نباد ددی نکم مبارک عبد المطلب سے ددی خاندان خلق راغون کل او دد دا پارے دا یو عقیقی غن تک انتظامو کچ بیا اسلام عقیقا یو ډیر لوړ مقام ورک او عالمانو لیکلی دی چې کله دا کم معشوم عقیقہ وشی نو دا اغین دغه چونکه مخ کې د اسلامی احکامات نو چې دا سه خاص نمونه دي خیراتونو ته ورکړی شوی او د پیغمبر علی السلام چې کله دنیا ته پیغمبر پیغمبري وته ملو شو پیغمبر شو دا غین پس دغه ته د یو حقیقي نوم ورک بلکې سونه څنګه چې پښتنو کې د ملمنو د اکرام او د ملمنو د عزت احترامات دا ټول په دغه زمانه کې د پیغمبر علی السلام په دې خاندان کې وو داغی کی یو دغه طریقه مو چې کله پیغمبر علیه السلام خاندان داغی نکم مبارک راجم وکړو او داغی د پاره دغه سید یو خیرات تنظیم وکړو داغی کی خلکو ته پوسونو کې جاده بسونه می د پیغمبر علیه السلام نکو تو فرمایل چې ادب محمد نومي د پیغمبر علیه السلام مور بیبی چې وا بیبی امینه دې تم الله پاک زړه کې اچولو چې دې الک له محمد نوم کېده د دې نمخ کې په دغه خاندانونو کې مختلف نمونه بو عبد المطلب و عبد الله د دې د خاندان د مشران نمونه دو د دې نه نور مختلف نمونه دا نوم الله پاک د پیغمبر علی السلام د پاره منتخب کو د نیکه مبارک پزړه کې الله پاک واچول او دغه سید مور بیبی پزړه کې الله پاک واچول په دې باندې اتفاق شو محمد د پیغمبر علی السلام نوم دی او دا داسې نوم دی عالمانو لیکلی دی نوم خصوصیاتو کې چې چا اولاد نه پیدا کی اولاد پیدا کیږي په اولاد کې صرف جنکه پیدا کیږي نارینه اولاد نه پیدا کیږي نو چې کله امید پیدا شي دغه ټیم کې د زړه کې اراده وکړي چې دل به محمد نوم اقدما او د دې نوم د برکت به الله پاک دغه انسانانو له خزي خاون له الله پاک نیک عمل اولاد د الک په شکل کې ورکي برحال د پیغمبر علی السلام د سیرت ډیر تاریخ دی کوشش کو چې په دغه دوه درو منټو کې د خپل خبر راغونډو کو په دغه حواله سره د پیغمبر علی السلام د سیرت او د سیرت النبی په حواله سره میلاد النبی په حواله سره دغه یو پروگرام و خیرات شو اللہ پاک دے دا خیرات دا صدقہ پخپل در کے قبول و منظور کی سونا مہمانان حضرات چراغلی دی دا علاقے درانا او سر مشران راغلی دی
او دغه سید میډیا او دا لوی لوی خلق په دې مجلس کې ناسي الله پاک دې د دې ټولو عاشقانو د حاضری په خپل در کې قبول او منزور کی. واخر الدعوان ان الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين وعلى سيد الانبياء والمرسلين محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. دا خیرات دا صدقه قبول او منظور کی. دې خیرات او صدقې ثواب تمام امت مسلمه ته او بالخصوص جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ته د دې ثوابونو ورسه. زموږ دا یقین دی چې هغه الله پاک بخلی دی. الله پاک دی ولې اوچته درجه مقام محمود نصیب وګرځي. پیغمبر علیه السلام نه بعد سونه امت مسلمه کې لوی لوی خلق وفات شوی دي. صحابه کرام، تابعین او تبع تابعین، علما کرام او عام مسلمانان سونه ګننګار دي یا عام مسلمانان دي. الله پاک دې صدقې په برکت سره ټول مغفرت نصیب کی. کوم چې بخنه شوی الله پاک د اوچته درجه نصیب وګرځي. بالخصوص د شبیر حسین پیپرډی صاحب داغي والدې ته د ثوابونو رسول کې او داغي د خاندان سونه افراد او د دې صدقې په برکت سره د دې ناس عمرګرو خپل مینس کې اتفاق او اتحاد نصیب وګرځي. سونه داسې کارونه کیږي چې امت ته پاره او بالخصوص د مسلمانانو د اتفاق په حواله باندې سونه خلق کارونه کوي. الله پاک ټول ته بهترین بدلی ورکي او ترقی وته ورکي. پرشتي وسره مددگار وګرځي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعین برحمته.